کنه هم باز دانه گئی زخپل بچه روان سی تو پنجوی ود دو بایی سیر تو خلان بوی آخر نزده تو وزون خودتو دا بوله هستی خدای دیر کرده چی دی پانه دیر کرده بایل تنوش پنچ کیو تا غلشی جماعت نروزی ها پنچ کی غلشی وی خبری کی دا معاشره مکم دراب دا بود دی دا منافقت یه دا پیش دا پایی کسی منافقت وی لیده کنه کنه زوی سی مو درست پشنیتی سوڈین نشو میلو سی دا غب پو عجزبه دوروی کانات سیر آدم او دی اسرائیلی والا 58 کسونو خسته ده نوبل پرایز پا ساینس کی آغا کاز تا آغا کسی بی نممکن کو ممکن بنا ده وہ تعلیم یافتہ شخص ہے کل کل بس زی کنفیوشن یو شای بوم نز لکی دو لو بنام دستی ویران زیدو تا اخپل تند بوم پا خور وصل والا وصل والا خدای دا بوم بسول گو سیا اللہ مو تا فهم اکل نصیب کی ای تو نو بتاوانی شو تو خلا کهی چی ها جور چی تو بایا او دا بل لکه نوست کسون تو بمیتی تو مانا چی شو بلی پیر دا 12% خود نمبر خستی دی اگه مو چی کو دسکری چی کو دا یو کتاب ده انگلیش کی ده که چی ده دا با کامیلو چی خواما خواه پڑاو که ستارت اپ نیشن دی که سکوم ده دی که سیکریٹس آف سکسس آف اسرائیل لیکلی دی سے دے اسرائیل دے کمیابے کم سیکریٹس تھی آخا کم دے اسرائیل سی وارکوڑے ہوندے کے ملک تھے پا دنیوں کے اس اپوریا دیر ملکوں تقسیم تسلیم ہم ندے کرے آغا باوجود دے ورڈ سمرہ ہم ایکانومی دے آغا بندے ہول کم کنٹرول سے دے آغا دے اسرائیل دے دا ٹول سیکریٹس دے آغا پا دی کی لیکلی دی خود نن بزتازو سرا دا آغا کم یو سیکریٹس تھی آغا تو سرا شیئر کوال غورم سے آغا دے دا پڑھو که چی شوالو؟ فیل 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 دان دا دا اسرائیلو دا کمیابی یو سیکریٹ دی اوز بدوئی سیرا فیل کول سنگی سیکریٹ کی دائشی تو بسوئی سیرا فیل کول سنگی دن سنگی دا کمیابی سیکریٹ دی دا ایو خبر بل دی ستا کنیکٹ کهو موسوارا شاهین سده شاهین نمام ریدنی ده باز ده دیر کوالیٹیز دی دیر زیاد کوالیٹیز پا دیکی دی دیکی یو کوالیٹی بلا ده دیدی ایوا کوالیٹیز ده سدان ده بچه پروریش کئی ده بچه تربیت کئی سنگی کئی سه باز سده دا 10,000 فوٹ بلنده بنده پرواز کئی سورا 10,000 فوٹ کلا سدی بچه پوشی سیرا دیکی سده و سه اوزر لگ لگ روش ولو ٹھیک شو لو مرغه ته پند لگی سر وزر بچی ته پد نه ای سر د موزر د څه د پاره دی نو بوس کوي څه کوم دی مور دی هغه د خپل دی شو بند کی نی 10,000 فوټ بلنده ته لوټ شي هغه نه د مشوم چی کی روی غرزی پری کی دی د مشوم لون دی رسی ها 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 او د سینا څه وای غرزی څه کله پوه شي چې راوز مکه ته نږدې شو پوس نه ونسی دا د کی دی بیا خپل ګډولی د لوټ شي سبلا بیا را پوسی بیا دالتی کی نہیں بیا دا پریکٹس ور بندی و کی 10,000 فوٹ بلندے د لوڑ شی اغه نه را پریک دی سی سی ہا ہا بیا را ورسی بیا روڑی گڈو دیتا کلا ہم بوز دانہ گئی زخپل بچا را ورسی پ پنجوی و ڈ بئی سیرا تو خلم بو اغه نس دا د وزن خو تو د بلہ اس خدای دیر کڑی دی چی دی پاره دیر کڑی دی ویا وای بی ذات یا کی صحیح دی کلا نو کلا ہم بوز دسی نکی بدری می ورزی بیا دال دکی دی ها ایون دا پریکټیس دا اور پری کای څه څو پری دغ بچی ته دا احساس نوی شوی سره د مکو مزرونه څه کوم دی دا سره د خورول د پاره نه دی دا په 10,000 فوټ بلنده باندې پروس کولی د پاره دی نو دغ بچای څه کلا په دوی درې میاشتې مسلسل مطلب د سوی څه درې میاشتې اته ولاس وره څه کلا دا فیل شي اغنا باد دغه پرواز د کوي کلیر شو خبره نو اغنا باد به د چی گئی 10,000 فوټ بلنده باندې پرواز کوي او دې کوم مور څه دی کله هم دې د احساس نویر کوي چې بچی ته ته دا کورې ته نه دی د مو کوای شو چې مو خو غوډیو 10,000 نه زیات څه دی بلنده باندې پرواز کولې شو ته نشي کوي بڼه دوی پیری ټرای وکړو چوری دی مواری والی بیا مونږ غرزیدو درې بیری پرینس بس څه کوي کوي تر لوړ شي نه هغه فیلیور چې گئی اکسپټ کوي ور پوری څه څو پوری دی پرواز زدانه وکړي به اندا بچای د خپل مور نه هم بلند پروازی کوي کلیر شولا
اوس روشه دی فیلیور ده اسرائیل کی زکلا یو بچای پیدا شي دغه تربیت ډیر زیات مرحله دی ایوان زکلا د مور په خېټه کې سی د مور په خېټه کې هغه تدای د مومی چیرته تبو د مور په خېټه کې مور تدای چیرته به د مېث کوېشن حل کړي ویلې صدات ته په خېټه کې اسرائیل بچای دی زکلا د بچای پیدا شي دا به د اسرائیل د پاره نوبل پرایز ګټي اول نه دا کانسپټ دا خو جوړ وی سمګه دا بچی چی وی عقلمند وی نو دا غره سی هو بیا څه کله د سبق وی بیا څه کله د خپل سټپ خپل کیریر شروع کړي نو هغه بیا په دغه درو شونه باندې عمل کړي اوس دې फायदा د کسه د فیلیور फायदा کسه یو بل شی یو مثال دیر کو یو کس جیم ته چی جیم دا ورزش کړي ٹھیک شلو اول بری کوشش کی ہو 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 10 اگست دے اگو بستی پش اپ وکی 10 نہ بعد دے اگ کو مسل دی دے چی شی فیل شی مطلب تے نورم نہ شو بس دی مطلب دس دے چی شلو فیل شلو نہ کنا تے داخل مسل سے دے کلا فیل شی اخ پوائنٹ نہ بعد دے دی نئی مسل جڑی گی خبر تے سوچ نہ دے لگا گیا رہ دے سوچو گا کنا تے ز پش اپس کوم اول ځلی 10 پش اپس وکړو د مو مسل چی شي فیل شي بل د بل پش اپ کولې تکان ورکی نوی اغنا بعد دی مسلز کی نوی مسلز جوړیږي څه کړه د چی شي فیل شي سو بل څه کړه دا روش ا فیلیور نه بعد دی مسل لک چی شي وی ډیولپ شي وی جوړ شي وی هغه به سو بل باندې بارم هغه وبسي پش اپ وبس بیا لوړ شي بس بل روشي 14 وبسي کول کې دا د اوره پر فیل کوي دا مسل اوره پر فیل کوي نوې مسل جوړیږي چې کله یو دسه پوینټ باندې روشي چې انداغه کاست د پش اپس ورلد ریکارډ به جوړږي چې دینه زیات پش اپس بیا چوکا نشي وبسله نو د اسرائیل بچای چې کله خپل کیریر شروع کی دا خو کبي هغه ماحول دسه جوړ کړي دي کله چې یو مشوم فیل شي یو کاس تجارت شروع کی هغه ور کې چی شي فیل شي موږ ته موږ کړه تجارت کې فیل شو اگر نسامون مونټول کې سده تو کورن چې ته مزدوري کا کیسما دا خراب ده تو خوله ډنګ شه ورسه خونی کې غا کی څه بنه ده د اوس په بیا د کور وکو ایو ډنګ کو دوباره بیا وکو ته دریا مو کې یره کې دې چې چوک د نظر صاحب دوه ونه کې څه بنه دیار واخه کله یو د کون کې کله بل د کون کې خدا غو خلکو کانسپټ د سې جوړ شوی ده څه دې اکسپټ فیل یور هغه به پرې څه کله فیل شي دا غو حوصله نور او چاتی شي ا کمیونټی چې کای پوش کی انشاء الله دینه به تو وسخه کور کای ویلې سو ته یو سپ چې کړلو زدار کړلو چې راي مود ناکامې سبب چیو ومه پری بیا څه کرا ستې پوخلی بیا نه کوم شي نوی شون بیا نوی مسلز په مایند کې جوړ شي لکه څنګه د انسان په د مټو کې مسلز جوړیږي اندس د انسان په دماغو کې مسلز جوړیږي څه صورت استعمالای مغور دي کې کوم راګونه دی هغه چی دی کولویږي اوس ته چې راي مو سبق نز دکېږي تاسو یو ورځی کینی هه خپل د مسل د مایند ولا فیل کیس بس دینه لزه پړی نشم کولای سو بل ز کینی دینه زیاته پړی بکای دینه زیاته زدا کړه بکای او دریا می پری بیا فیل شي د کوم ولي کړی د دادا شید چې فیل فیل فاست اینڈ فیل یو بل وس د سې لفظ شته دی کتاب کې به تاسو وښ فیل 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 تو ور پر فیل کی غ فیل کی غ فیل کی غ خو اخیری کې واجب نه اوس لیکلی دی د چی شولو نیور گیو اپ نیور گیو اپ مطلب څه دسبردار نہیں ہونا ہے کوشش پو نہ پرګه دی ایبو د کوشش پرګدولو مین واجب څه دی سمونګ یایو سیرا خلق به سی د خلق په واجب باندې سیرا د وکا سون و روان وو یو د شپې کو کولو یو د لاسو کولو خبرې دا وګونه سمو ډیر کې مادي خبرې دا وته پکور دوم سره بیا ولې کې دوه کسونو لیارې کې روانو کړي نه د سي بهار لوړو څه کله لوړو د دې د لاسو کول کوم ملګرې سو دای وو کوي تا ور وغورځید چې ته وغورځید کوي تا ور وغورځید د شپې کول مشو مالې د وغورځید یو راسه ولې د ور کوزې کړله صدا ونه سا هغه نه د لاسو کول مشوم چې کړلو روشات کړلو کړي د رول خلکو د خبرو کثیره مو سره سی واقع شي وا ا د بوتو سونت خلکو س
دا لیوانای شوه ده چه شوه ده؟ لیوانای شوه ده شپیگو کولو مشوم چه ده آقا ده لانسو کولو مشوم کوی نسن گیرو چه تاولیش خالگو نمانل تحقیقی وکرلو این چه زین که دا خبره نرد لره دکلی که یو بزر بڑاقون دکاس وگول سیر کس دخت ویر شده خبری که لک تحقیق وکو چه دار اختیار ده که در بیغ ده آقا ده سکر لورو کسای دیره که گول چه دا خبره 100% چیه ده؟ صحیح ده واجه چه ده؟ واجه داده چه دخت شپیگو کولو مشوم ده پا ذهن که دا خبره چو نده چه ولی سداد ده نشکه واله او سپوری ده دی ذهن دا خبره نده وری دلی سیره دا زن نشوم که واله دی واجه نده دی پردکشاره که ده گیو اپ والا مایند سیر ده اغو والا نشتو ده نسه کل نوی نو بیس انسان که اللہ تعالی آقا صلاحیت پیدا کرده ده سو وہ کسی بھی ناممکن کو ممکن بنا سکتا ہے وکاس پروفیسر نچو پختنا وکا سو تلی مفتہ مقصد سے دے آغو دویلو سے ہر وہ شخص جو کسی نہیں کو ہاں میں بدل دے وہ کیا ہے تعلیم یافتہ شخص آغا کاس سو آغا کسی بھی ناممکن کو ممکن بنا دے وہ تعلیم یافتہ شخص ہے آغا نا ایسا خیلی ری ڈگرے وہ سراوی آقا نه از آقا وی تیره ما 922 نمبر خستی دی 923 نمبر 1000 نمبر ما خستی دی غاڑ غاڑ بودو نوالا گو سیره دی دورو دورو نمبر خستی دی او مانس که دی آقا ذهن که ادا فیلیور والا ادا منفی سوچ خبره او سپوره موجودی نو خبره ما چه که والا دا فیلیور والا آل تی اما شم چه دی آقا کاس کمیونیتی مکاویر کهی اوی پری فیل شی آقا این کریش کی چه دینا وات سٹیپ واخلا آقا ای چه و کرده ایسی دینا غوط سیب زو اخلو بیا فیل شی اغنا غوط سیب اخلی بیا فیل شی بیا اخلی بیا تر او را پوری داغا کمیونیتی دی دیوالا خلق دا کاس پوش کئی او را پوری دی دیوالا دا فیلیور اکسپٹ کئی سو سو پوری دا کاس کمیوب نویشی آئی تو اس وقت سا دا نوبل پرائز کم تاریخ سا دیکھا تا آغا پڑھو کی آغا کی مسلمان تقریبا سا چار یا پانچ کا سون دی اور دی اسرائیلی والا 58 کا سونو خستے دے نوبل پرائز پر سائنس کی سورا کا سونو خستے دے 58 52 53 خدا 54 نے چھے دی زیوتی دسی سپیسیفک موت دا پاتا بزغالات شم سیرہ سو دی خو 50 نے زیوتو کا سونو سے کم دے آغا دا خستے دے کلنس دا امریکی چمرم سوشل میڈیا دے کلنس آغا یو نوے پروجیکٹ جوڑائی تاس سکم دے آغا اسرائیل تویر کی سیرہ پا دیا والی سرمونگیو پروجیکٹ جوڑو ا پروجیکٹ ودا تیری اسرائیل خبر ته مسوچ ته ا داغه سیکریټ کوم څه دی غاتو سمون وخیلو څه چه دی فیل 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 د مونږ جوانان څه کوم دی کله څه ایگزام کې فیل شي ته به اخبار کې کسی ځاغه خودکشي وک خبر ته مسوچ ته د خودکشي مین واجه گیو اپ ته څه کړه دس بردور شي الله تعالی نه ناشکر شي نا امید شي در اطلاع کم تو دا نعمتون دیر کردی دی اغبان دی در اطلاع نشکری وکی اغنا باند سده بیتی چه گئی خودکشی گئی هیلن کیلر نو ما آوریده لیده هیلن کیلر نو ده آوریده لیده ویلی توسو کتابونو نپڑوی او پڑووی آما اندسی مو خویو چه ده سنگ روانیو سبکون و تریبون ما دیر دیا طولو 100% تا سر ریش ورسی گی ده مو دا آقا بیا باندستیو ویلی سبو کتاب نواری آیو مو د خپل اصناف و علاقه تاریخ پڑو نه دی کړی چې هغه تعلیم د حاصلولو په کوم اندوز به هغوی حاصلولو مفتي تکی الله رحمت الله علیه مدرک رسی خپل یو کتاب کې لیکي چې مو د صرف اک یو آیات صرف د اک یو آیات تفسیر د پاره مو 100 تفسیرونه مو پڑو کړی دي کله کله به څه کنفیوژن یو شای به مو نزد کېدو لوبړم د سویران ځینو ته خپل ټنډه به په خور وسوله ولا وسوله ولا خدای دې به مسوله کو سی الله مو ته فهم عقل نصیب کی د مولا عقل کوم راګونه دی د علم د پاره کولو کی ویلې مولا شای نه یادیږي اغنا باد اغه ته بیا تر اغه مرتبه ویر کړی تر ان کولوس کی نو سوستو سبا خیتو سین بنځی کی نو ته به اغه شای د علم ولا اغه میوا نه مزوی خبرم کوم کومه کوله دینه مخ کی هیلن کیلر هیلن کیلر څه کله پیدا شوه هغه ړنده وه کڼه وه ګونګه وه سوچ به دې خبره ده څه نه لیدل کولی شو نه اورېدل کولی شولو او نه یل کولی شو اوس فار اگزامپل هسې تاسو زه پوښتنه کوم که چیرې تاسو کور کې داسې ماشوم پیدا شي هغه نه به ته څه امید وساتي بالکل یا نه شي ساتی
ګور نموده او میش نشو شته بازار کی مکیرولی وس خیر ټول او خال دادا رپی ور کی غریب خپای نشته خدای بنده خپای نشته دماغ را دل ور کړی دی اوس د هیلن کیلر وره هیلن کیلر د بار کتابونو مصنفه ده څو بار کتابونه د دی لیکلی دی او د امریکای ټول غاټ صدارتي ایوارډ دی دویم اغا دی ګټلې دی اوس به ته د دې څنګه و ګټلو او څنګه ولې کلو سدین اور دل کول شنل دل د کتابونو په چی باندې ولې کلو ته د موبایل خبره وکړه کنه زه هر انسان کې الله تعالی د صلاحیت یې خایده کچیر یې غزون و پیژندو نو دا په دنیا کې یو د ذکر نامه کولی شي چې دا به لافانی وي لافانی مطلب دا چې که هغه مړ شي هم په زرګونو کاله به د دې نامه څه دی اخیستلی کیږي او خلک به دې ته دعاګانې کوي د دې وه استازه وه ډېر معذرت سره د مو نن استازان د مو تاسو نن سبا استازان ما ته اوس هم یو دي چې یو خو کس هغه اورېدل کولی شي لیدل کولی شي تا کولی شي یل کولی شي خو صرف لرنینګ کې لږ کمزوری وي دا د الله تعالی طرف نه یو غوي ځنه انسان په الک آینسټاین هم په لرنینګ کې یادولی کې لږ څه و کمزور و نو مو دی اته نو ته نو به تاونی شي ته خو لکه چا جوړ شي ته وایا او د بل لکه نوس کسون ته مویل چې ته مڼه چی شو بلې پیر دا 12% خو د نمبر خستی دي هغه مو چی کو ډسکریج کو د هغه کمزوري ذهن کې که دا خبره وي پرې کېنسته تېره زه څه نشم کولی دا به دا خبره ځون سوړي اخیری پورې به دا کاس د احساسې کم ترې ښکار وي شکار به وي صحیح دی که نه هغې د یوه استوزه ونیوله استوز یې ویلو چېره زه به دې بلکل دوی ته سباق ښایم اوس سباق به څنګه ښایي نو کله به هغه څه کوم دی هغه به خپل نوس راوخوستو خپلو شنډو باندې به کېده او خبرې به کولې د هیلن کیلر به دا ذهن و چېره دا کاس دی دا یو سیایي موته ذهن خی کار کول وکړ یاره دا موته سیل غوړي په دې طریقې سره یو قسم ته د ړندو لپاره کتابونه لیکېږي امپوز کېږي لکه تریډي شکل کې وي لیکل لکه ایم ولیکلو دا امپوز کې څه بریښي چې دا اف دی ای بی سی ډي ورباندې زده کړو امپوز شکل کې چې دا ای بی سی ډي دی دا ورډز دی ها دا محنت 18 سال وسه دي دا محنت وکړو څوره 18 سال هغه نه بعد هیلن کیلر یو 12 کتابونه ولیکلو 12 کتابونو نه بعد هغه ډېر قیمتي خبره لیکلي ده هغه چې زه کله وي ونې ته څه ودرېږم ونې سره ونې سره زه ودرېږم زه د ونې هغه کوم احساس دی کوم ښکلوالی دی د فطرت هغه زه ننه محسوس کوم چېره دا یو ونه دی د کې به داسې شنې پړي وي صحیح دی زه هغه احساس ذکر والوم او ماته ډېر زیات راحت ملوي او نن سبا مو لکه د الله تعالی نه ناامیدګي وته یو قسم ته وایي چې دونه ناامیده اوس یاره څه به کېږي که وړوکی دی که غوټ دی پریشانه دی هر وخت پریشانه دی چې یاره څه به کېږي څه به کېږي څه به کېږي ته یقین وکړه که هیڅ هم وشي د کوم مونږ تزوانه څه جوړ دی چې مړه خلک ما په عربي پبلک سکول کې یو سیشن کولو د یو استاد مونږ ته کوېسچن وکړو چې یاره که چیرې مونږ وړکي اگر هم بچو کو بګایږي نه آکه د مقابله فیزو څه جوړه ده کو چې را دینه مخ کیلوټ شه دینه مخ کیلوټ شه نو را مونږ ترکی نه شو کولای مو ته پوینټ وخایلو ملګری چې دغه مشوم ته زو وسمایم چې را دغه مخ تا کوشش وکا دا به دینه مخ کی تا کوشش کوي د کاس کچیر مخ کی افسار څه شولو د کی بعد غو سوشل ورک ماده نه وي دا به کله هم دا نه دا به دومره سلفیش وي دومره سلفیش کچیر یو کاس دینه مخ کی تلو اغه به هر یو قسم تاون کوي خدا کاس په زونه مخ کې نه پرېږدي په کور دې هم یک دوسرے کو لے کے ساتھ چلے ابل اوری دې داغه مو ویډیو لیدا در اپو ساخول سے کچيري هم اس کو نیچے گر بیٹھائیں مطلب دا مولون دې غرزو لیدري مې دا ویډیو لون دې کنا نو دا زما سره ټیټی گو اگر هم اس کو اٹھائیں گے تو میرا بھی گردن اونچا ہوگا مطلب دا دے چې کچيري هم دوسرے کو ساتھ لے کر چلیں گے د نمبر واخ نه دے ته زه به نمبر اکو که چیرې ته یو کاس غورځولی کوشش کوي ته به هم ورسره غورځي او که چیرې ته د یو کاس وچتولی کوشش کوي الله تعالی به تو هم وچتوي خو پوینټ ته اوس بیره څو څه فیلیور دی اکسپټ چې وی پرې فیل شي نیور ګیو اپ کله هم نه امیده نه شي بیا فیل شي بیا نه امیده نه شي بیا فیل شي بیا نه تر څو پورې څه کامیاب نه وي نیور ګیو اپ ته لږ تاریخ پړو کا چې کومو کسانو کامیابی حاصله کړې دی صحیح دی که نه نو فیلیور به څه دی مونږ اکسپټ کوو کم نمبر به مونږ اکسپټ کوو د تو به متعلق خلک هر څه یایي
خیرونی ځکه نه په معاشري کې د تو خلاف خبرې څه شروع شي ځکه دا کور ولا نه ته پوه شې ته اوس د کور ولا جوړ شي کله چې سکول کې معاشري کې په کور کې تو پوسې چوک خبرې څه ونه کی ځکه دا پلورا د نه سیاده په کور ولا زوی نه بل زوی مډیر تکړه ده نه ته پوه شې ته کامیابې یو سټپ ته چې کړلو خو خبر ذهن د چوا اغه وخت کې مډیر غیرتی وو زه د خبرې د مو ته کړی ده پرې غته مې چیتا په کول کول رته یو دی غیرات دین ایمان او صحیح ده کنه اکاګه خویل جنگیر تو پاک اخ کې غیرات علم کې به مو غیرات به مونږ پویر اما اخ کې روړ مړ خیر ده انسان کې کې دو باندې سی اغه سوچ مو وړو کې غون ده سوچ ده کنه کنه زه مو ده سه پیشنټډ سټوډنټ نشومېلو صدا غپو اجزبه دروي کنه سیرا ده ا دیول د څبل سوزن سي دیول نه اډان کړی وای د سي پیشنټ سټوډنټ جذبه والا علم سه دومره شوق وي دا مو د چیتا ملو نه شو کله دا د موکس او سټوډنټ بهر وکس ته به ګډار وشي دا و سټوډنټ شو هغه سوشل میډیا پوسټونه وکسي خو ته به ځون سره نن دا یو شای ځون سره کور ته و یو سي و به لیکي کوم دي کې ته صبح در پاسي کې څه ځون دالتي ولي کا څه کوم نه کې ته وخت څه ګمنځي ال دی پرنٹ وکا ولیکہ سے فیل فیل اینڈ فیل سے تو ہر صبح احساس کی گی سے فیلیور سے کم دے دا ناکامی نہ دے دا دا مو پا جسم کی دا مو پا مائنڈ کی نیو مسلس کریئٹ کی خبر بونے شوری نو تو بے دا نمبر اور خستل کوشش نہ کہے تعلیم بتا دا دی پارا کہے چیرہ زد جون پیجن گولی واکو زد چی ہوگو دا جون پیجن گولی